بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو السلام علیکم زه جهانگیر خان ستاسو په وړاندې دا وخت زه په پینډۍ کې ما او پینډۍ کې کتا سو کتلې دا پی سی هوټل دی د دې بالکل په شا باندې لال کرسی بازار ورته وي هلته ناست یم او ناست یم په سجی هاوس کې ما روټی راغلی وم وږی وم دا تاسو به زما وروسته دا بینر ګورئ دا بلوچی سجی هاوس دی ډیر پخوانی ډیر زوړ زما ملګري دي زما رونه دي زما تروزي دي زما هر سر څه دي زه چې کله پینډۍ ته راشم نو ماښام په هر صورت باندې ځان دې له رسوم او دې دا سجي خورم ولې دا ډېره مزدار ډېره خوندناک ډېره ترسکونه وي او هر سړی دا وایي چې کله وږی شي چې زه ترسکون خوراک وکړم نو دې سجي هاوس ته چې کله ستاسو زړه کېږي ترسکون خوراک ته نو دلته خامخا راشئ انشاءالله هغه په اردو کې یو مثال دی که نه چې مزه نه آیا ته پیسې واپس که نه دا هغه ځای دی هغه سجي هاوس دی نو تاسو